السلام علیکم. ملک کې چې کم فراډ الیکشن سلسله روانه ده، تاسو ګوره او روزانه یو نوی ډرامه پکې وي. اول به کاغذونه تختول، بیا به خلک اغوا کول، بیا به اخره کې بیټ نخې اغوا واغستې او اوس یو بل کار کړي. آزاد امیدواران چې کله می کنه هغه د آر او افیس ته ورشي او چې کمې نخې اویلیبلی پای کې د خپل مرزه نخه د آر او په مشورو کې، خو تحریک انصاف له دا اختیار هم ورنکو. هغوی له آرو په خپله مرزه دومره بیکاره او د خندانه ډکې نښې په دې ورکوي چې دوی په عوام کې ځینو چې خلک پسې څه بیانیې جوړه نشي د هغې نښې باره کې او دوی پسې خلک خندا وکړي. اوس کو زه ورته نښې ووایم چې څه دي، نو یو کس له باتینګن ورکړی، یو له دروازه ورکړی، یو له باجه ورکړې ده، چا له شپېلۍ ورکړې ده، یو کس له جبه ورکړې ده، او یو له د ټول نه اهم مقابله چې ده د حمزه شهباز مقابله کې عالیه حمزه ولاړ، هغې له د لډو ګیټۍ ورکړې ده، او نور هم دغسې چا له باجه ده، شپېلۍ دی، بوتل دی. نو دا په دې وجه کوي چې لکه د تحریک انصاف دا خلک په عوام کې ځینو چې د شپېلۍ یا د باتینګن یا دروازې به څه کمپین هغوی کوي، خو هغه هلکان لګیا دي، تکړه دي، خپل کوشش به کوي. خو د دې باندې د الیکشن باندې یو بیله سوالیه نشان شو چې د فراډ الیکشن ته کې نو چا له دوکه ورکې. ټول عوام خو پوه دي چې ته نواز شریف راولې، خو بیا پې ټاس وکړه او دواړو وروڼه به مقابله وکړي چې شهباز شریف وګټله، کو نواز شریف، نو هغه وزیر اعظم کا. او سپریم کورټ چې دومره اوږده پروسیډینګ د نیمې ګنټې کیس و په هغې 48 ګنټې واړولې، ورسره به دام کړی چې بس د الیکشن نه مخکې موږ نواز شریف وزیر اعظم کو او ټول کور ته ځای ښه په آرام کښېنې. نو د دغې الیکشن نن انټرنیشنل میډیا وګوره، بلومبرګ، خلیج ټایمز، ورلډ نیوز، سی این این، بی بی سی، هر یو دا ریپورټ کوي چې د پاکستان کې د ټول نه پاپولر پارټي چې دا عمران خان د هغې لیډر دی، هغې جیل کې کړی دی او پارټي عملاً د الیکشن نه وویشته. نو د دې نه بوګس الیکشن بل په دنیا کې نشي کېدی. نو ټوله دنیا خو در پسې خاندي، ته چاته ځان ښیې، خو صرف خپل ځان مطمئن کې چې یاره بس مونږ او اوس به ملک په ترقۍ باندې شي. نو دا غلط فهمي ده. د جعلي جمهوریت نه به اصلي ترقي د کم ځای نه راشي. د یو وړوکی مثال دی چې ته جعلي پیس کې آیا ستا صحت به ښه کېږي، یا ته جعلي دوايانې وخورې نو آیا ستا مرض به ټیکېږي؟ بالکل به نه ټیکېږي، ستا مرض به سیوا کېږي. د پاکستان د مسلو حل په حقیقي جمهوریت کې دی او د حقیقي نمایندګانو چې کله حکومت جوړ شي او هغوی سره حکومت سره اختیاري او هغوی د عوام د فایدې دپاره څه ټوس فیصلې وکړي چې کم د عوام مشکلاتو کې کمی راولي، بیروزګاري ختمه کړي، مهنګایي ختمه کړي، د روزګار نوې مواقع جوړې کړي، نو هله به ملک ترقي کوي. او که نه موږ دغه تجربې کوو، نو دا تجربې خو موږ 75 سال راسې کوو، خو موږ په خطه کې د ټولو نه لاندې یو. د افغانستان پیسه زموږ نه 3 ګنا ښه ده، د انډیا رانه 3 ګنا ښه ده، د بنګلادیش رانه 2.5 ګنا پیسه مضبوطه ده، او موږ د دې ټولو نه مضبوط په 56 اسلامي ملکونو کې واحد اټمي ملک پاکستان دی. د دنیا بهترین فوج ماشاءالله زموږ سره دی او بیا موږ داسې یو. نو د هغې څه بیسک وجوهات دي، څو پورې چې مو د مرض تشخیص نه یې کړی او د هغې مو صحیح علاج نه یې کړی، نو دا څومره کوششونه چې کوو د دې به څه فایده نه وي. امید لرم تاسو به دا ویډیو خوښه شوي. که ویډیو مو خوښه شوه نو شیر یې کړئ، زما یوټیوب چینل انیس خان آفیشل سبسکرایب کړئ او کمنټ پې لازمن وکړئ چې ما ته پته ولګي چې آیا تاسو په دې خبرو پوه شوې که نه. سوچ پې وکړئ، په سوچ کې څه ګناه نشته.